بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږه کړی و راوټینګ انفارمیشن پروتوکول ورژن 2. صحیح ده. د هغې نه مخکې مونږه کړی و راوټینګ انفارمیشن پروتوکول ورژن 1. ورژن 1 ورژن 2 مونږه وکړل او په هغې کې مونږه ډیفرنس هم وویلو که نه یار په هغه دواړو کې ډیفرنس څه دی. صحیح ده. مین ډیفرنس خو پکې څه و چې یاره ملټي کاسټ اپډیټ هغه ایډرس خبره وه او ټیچر اپډیټس و، بل پکې څه د اتنټیکیشن خبره وه چې چېرې اتنټیکیشن سپورټ کوي او نه سپورټ کوي. صحیح ده. نن به مونږ کوو IGRP انټیریئر ګیټ وی راوټینګ پروتوکول. دا څوک نه امپلیمنټ کوي ځکه چې اوس IGRP دی نو ریپ ورژن 1 شولو او IGRP شو. دا اوس څوک نه امپلیمنټ کوي. ښه دا اوس څوک لکه هسې خیر زموږ په کورس سلیبس کې شته نو خیر ووایو نور دا د دې اوس څوک څه کیر نه کوي. صحیح ده. لکه مونږ چې دا اوس فالتو شوي دي. صحیح ده. بالکل ښه. انټیریئر ګیټ وی راوټینګ پروتوکول د IGRP اپریویشن دی. نو دا به لږ داسې غټ وکړو. دا خو لکه هیډینګ نو هیډینګ خو همیشه لپاره داسې غټ وي که نه. صحیح شو. ښه جناب د دې اډمنسټریټیو ډسټنس دی. سو اډمنسټریټیو ډسټنس په باره کې مونږ خبره کړې وه. صحیح شو چې دا د یو لاین ریلایبلیټي ته وایي چې د ریلایبلیټي څومره ده. صحیح ده. او دا سیسکو یې ساین کوي. میټریک 24 بیټ اپوزیټ. ښه جناب د دې میټریک چې دی که نه زموږ سره دا چې په کومه طریقې سره یو بیسټ پات سلیکټ کوي. لکه مونږ ویلو که نه چې د هر یو پروتوکول جدا جدا ټیکنیکس دی، میتډالوجي د الګوریتم دی. څوک په یوه طریقه باندې بیسټ پات سلیکټ کوي، څوک په بله طریقه باندې سلیکټ کوي. لکه راوټینګ انفارمیشن پروتوکول مونږ څه ویلو چې یاره دا چې بیسټ پات سلیکټ کوي نو دا مینیمم هوپ چې په کومه لاره باندې راوټر یې نوډز هوپس کم وي نو بیلمن فور د هغې الګوریتم دی. نو راوټینګ انفارمیشن پروتوکول وایي چې یاره دا پات چې دی دا به زما سره څه وي بیسټ پات به وي. صحیح ده. ښه جناب اوس IGRP چې بیسټ پات سلیکټ کوي که نه په دې کې زموږ سره 5 میټریکس دي. 5 میټریکس کوم دي؟ بینډ ویډ دی، ډیلی دی، لوډ دی، ریلایبلیټي ده، میکسیمم ټرانسمیشن یونټ MTU دی. صحیح شو. یاره د دې لارې بینډ ویډ څونه دی، په دې باندې ډیلی څونه دی، لوډ به دې لاره باندې څونه دی، د دې لارې د دې لاین ریلایبلیټي څونه ده، د دې MTU څونه ده. IGRP دا ټول کالکولیټ کی and based on these metric IGRP select the best path. صحیح ده. دا ټول میټرکس کالکولیټ کی چې لاین ریلایبلیټي څونه ده، ډیلی څونه دی، لوډ کې څونه دی، MTU څونه ده او بینډ ویډ څونه دی. صحیح شو. زموږ سره ملټیپل لارې داسې راغلي دي. ما چې تاسو ته څنګه وویل چې یاره سپوز دلته کې زه یو راوټر راکړم، دلته شو یو زما سره پریسیپ دلته کې شو او دا زما دلته کې کنیکټ کړمه د دې سره که نه او داسې کنټرول سره د وینډ سره دا شو دلته دیټ کوډ نشته، پورټ پکې نشته. څه خیر دی. د سره آلریډي 4 کلیک کنیکټ شو که نه. څه خیر دی، مسله نشته. دلته به واخلو. دا کې هم پورټ نشته. سورس پکې شته دی په دې کې. سره په دې یو کې یو خیر باندې کم یا تا کوم راوټر راوستي دي دې کې نشته دی که نه یار. دا ما ورته و که نه سټارټ اوس به پکار چې کنیکټ شي که نه. اوس په دې بل کې موږ سره سټارټ نشته یار. دا خو شته دی یار.
Right to our serial. Hmm? Who knows? Hmm? What is it? Stop going. No, no. Hmm. ها نو اوس مونږه داسې کار کوو چې دا د دې راوټر سره یو څو لینکس جوړو که نه ملټیپل لینکس جوړو په دې کې اصل کې مونږ سره سلاټس نه وو سلاټس پکې مونږ ورته صحیح شو اوس وګوره سپوز دلته کې د دې راوټر نه که مونږ ډیټا لیکو د دې نیټورک نه دې نیټورک نه نو مونږ سره څونه لارې دي درې لارې دي یو خو دا لار ده صحیح ده داسې یوه دا سټریټ لار ده داسې هم راتلی شو یوه دا لار ده داسې هم راتلی شي که نه صحیح شو ښه جناب دلته کې اوس زموږ سره یو نوډ دلته هم یو نوډ دلته کې زموږ سره په لاره کې نوډ نشته لکه مطلب دا چې دلته چې پاس کېږي نو دلته کې زموږ سره بیا دوه نوډ راځي په دې لار هم دوه نوډ راځي په دې لار باندې یو نوډ راځي صحیح شو مونږ څه وایو چې زموږ سره آی جی آر پي چې دی دا د دې ټولو لارو دغه د کالکولیټ کې بینډویډ ډیلی په هغه باندې بیا خپل ټریفیک ورولېږي صحیح ده الګوریتم د دې الګوریتم بلمنفورډ دی څنګه چې دغه الګوریتم ریپ الګوریتم صحیح ده ما تاسو ته دې خبره کړې وه په ریپ کې که نه چې اپډیټ ټایم د هغې 30 سیکنډ و که نه بیا انوالډ ټایم بیا پلس ټایم و صحیح ده د دې اپډیټ ټایم باندې خو تاسو پوهېږئ که نه انوالډ ټایم باندې اپډیټ ټایم د دې 90 دی انوالډ ټایم د دې 270 دی هولډ ان ټایم چې 280 سیکنډه پورې به دا پراپر ویټ کوي پلس ټایم چې بیخي د راوټینګ ټیبل نه د هغه لینک چېرته ډاون شي او دا ډیلیټ کوي نو هغه 630 سیکنډ دی صحیح ده لوډ بیلنسینګ په 4.6 ایکوال ان ایکوال پاس باندې کوي دا زموږ سره کلاس لوډ بیلنسینګ باره کې ما تاسو ته خبره کړې وه که نه عنایت خانه چې ملټیپل پاس زموږ سره په هغې باندې لوډ ورارتي نو څومره لوډ بیلنسینګ کې 4.6 او هلته ریپ به څومره کوو په 6 ایکوال پاس باندې کوو صحیح ده که نه پوهېږئ ښه دا زموږ سره کلاس فول راوټینګ او کلاس لیس راوټینګ ما تاسو ته ویل کلاس فول راوټینګ هغه ته وایي چې هغه سب نیټینګ نه سپورټ کوي یاره موږ به چې هغه سب نیټینګ وکړو که نه او جدا جدا سب نیټس به هم جوړ کړو نو دغه سب نیټس د آی جی آر پي او ریپ ورجن 1 چې دی دا موږ سره نه سپورټ کوي باقي نور راوټینګ پروټوکول سپورټ کوي صحیح ده سیسکو پروپرایټري دی دا سیسکو پروپرایټري مطلب دا دی چې صرف او صرف د سیسکو په ډیوایس باندې به کار کوي نور چا په ډیوایس باندې به دا کار نه کوي لکه مطلب دا چې دا زموږ سره اوپن سټینډرډ نه دی لکه څنګه چې زموږ سره راوټینګ انفارمیشن پروټوکول 1 چې موږ سره وکړ یا 2 نو دا موږ سره دی اوپن سټینډرډ دی صحیح شو زما په خیال دا یم که څه اوس اوپن سټینډرډ کړی ځکه چې په 2012 کې دا ای آی جی آر پي نه دی ای آی جی آر پي دی نه پس چې موږ کوم وایو هغه ولکه سیسکو پروپرایټري او اوس هغه څه دی اوپن سټینډرډ دی صحیح شو ښه جناب دا زموږ سوال د آی جی آر پي څه تیوري وه انشاءالله العزیز اوس به بیا مونږ د دې پریکټیکل وکړو دا به اوس مونږ پریکټیکلي امپلیمنټ کوو صحیح شو پوهېږئ او که نه هلکه صحیح ده نو داسې کار به کوو د دې دپاره به مونږ ښه د دې د سینټکس ته وګورئ ګوره څنګه چې مونږ په راوټینګ انفارمیشن پروټوکول کې مونږ څه ولیکو راوټر ریپ به مو لیکو که نه لکه دا پروټوکول نوم به مو لیکو دلته مونږ څه ولیکو راوټر آی جی آر پي او اے ایس نمبر اټونامس نمبر ما تاسو ته خبره کړې وه که نه چې په دې کې زموږ سره اټونامس نمبر به کنسیډر کېږي صحیح ده اټونامس نمبر به مونږ دې ته ورارتو صحیح شو که تاسو په زما په خیال آی جی آر پي کې لیکئ او که نه لیکئ سمیټر کوئ نو خو په ای آی جی آر پي کې به بیا لیکئ صحیح ده او بیا به نیټورک اډرس به ورارتو بس دغه سمپل کمانډس دی مونږ سره صحیح شو لکه راوټر ریپ لکه مونږ به چې لیکو دلته به راوټر آی جی آر پي د پروټوکول نوم صحیح شو بیا اټونامس نمبر 5 10 4 څونه تاسو لیکئ که نه چې یار زموږ سره دا په کوم اټونامس نمبر کې څه مونږ سره جوړیږي لیکن ما چې تاسو ته اټونامس نمبر ما تاسو ته ایکسپلین کړی و چې اټونامس نمبر څه ته وایي عنایت خان صحیح ده بیا موږ سره په نیټورک ډایرکټلی کنیکټډ نیټورک چې موږ سره کمی نو هغه به ولیکو
سپوز موږ په دې باندې امپلیمنټیشن کوو کنه دلته موږ سره نیټورک 1 نیټورک 2 کنیکټ دی موږ په نیټورک 1.0.0.0 بیا نیټورک 1.0.2.0.0 بس نو باندې په خپل باندې پر سره اپډیټ سند کوي صحیح شو